سلامونه پښتنه مینه او درنښت می ومنئ. که دې په کار زما د تن وینه شوه، که دې په کار زما د تن وینه شوه، وینه د زړه به درکوم وطنه. نن چې جوړه خوشحالي ده آزادي ده، نن چې جوړه خوشحالي ده آزادي ده، نن مو نره خپلواکي ده آزادي ده. دا هیواد مو څه په سوال خپل کړی نه دی، دا هیواد مو څه په سوال خپل کړی نه دی. د غیرت کیسه جاری ده آزادي ده. هغه تورې د وحشت شپې مو سبا کړې، هغه تورې د وحشت شپې مو سبا کړې. اوس مې کلي کې ښادي ده آزادي ده. له بدمرغه کرغیړن اشغال اخلاص شو، له بدمرغه کرغیړن اشغال اخلاص شو. اوس نیکمرغه نیکمرغي ده آزادي ده. نفرت لاړو جهالت لمن کړه ټوله، نفرت لاړو جهالت لمن کړه ټوله. اوس ژوند خوږ مینه عادي ده آزادي ده. نفرت لاړو جهالت لمن کړه ټوله. اوس ژوند خوږ مینه عادي ده آزادي ده. اوس دې ولید زما هوډ او سر دې خلاص شو، اوس دې ولید زما هوډ او سر دې خلاص شو. د اشغال تیښته نامي ده آزادي ده. لدماغ مې د بارودو بوی ورک شوی، لدماغ مې د بارودو بوی ورک شوی. هوا ښکلې جنتی ده آزادي ده. اوس طالب هم د درب دروب خبره نه کړي، اوس طالب هم د درب دروب خبره نه کړي. څه ملنګه طالبي ده آزادي ده. د ګودر ونې بیا د ګودر ونې راپاڅېدې زرغون شو، د ګودر ونې راپاڅېدې زرغون شو. د لیلا په زړه مستي ده آزادي ده. او بیا به هیڅ وخت بلوسی نه وي خالصه، بیا به هیڅ وخت بلوسی نه وي خالصه. اوس د نر کلیوالي ده آزادي ده.